هغه به کوم بختور انساني چې د جنت دا 8 واړه دروازې ورته خلاص وي. د جنت دا 8 واړه دروازې د هغه پر مخ باندې خلاص وي او دته اختیار ورکړل شي چې په هر یو دروازه د خوښه وي په هغه باندې داخل شي. سبحان الله. دا هم ډیر اسانه کار دی. مهمه دا ده چې موږ تاسو یو ذکر وکړو، ډیر مهمترین ذکر نبی علیه الصلاة والسلام موږ تاسو ته راښودلی ده او هغه دا ده، هغه فرمایي وایي که چېرته یو نفر اودس وکړي او بیا له اودس نه وروسته دا دعا ووایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. څومره لنډه دعا ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې څوک له اوداسه وروسته دا دعا ووایي که نه، د هغه پر مخ باندې به دا 8 واړه دروازې د قیامت په ورځ باندې د جنت خلاصې وي. د جنت 8 واړه دروازې. ولې نبی علیه الصلاة والسلام موږ ته دا دعا ښودلې؟ د دې په خاطر باندې چې موږ تاسو جنت ته ورسوي، د دې په خاطر باندې چې یعنې جنت ته ستا تلل دغه یقیني کېږي. جنت ته به ته ځې 8 واړه دروازې. سبحان الله. یوم نه، دوم نه، دریم نه، 8 واړه دروازې. جنت 8 دروازې دي. دا به ستا په روی باندې خلاصې وي. دا ولې؟ دا ځکه چې تا په دعا کې، تا په دنیا کې د اودس نه وروسته دا عظیمه کلمه ویلې چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. لنډه دعا ده. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. په یو بل روایت کې راځي وایي که چېرته یو بله دعا هم ورسره ضمیمه کړي نو دا خو به لا ښه شي. اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. یا الله ما له هغه خلکو نه وګرځوه چې هغوی تا ته درګرځي، توبه تا ته وباسي، او هغه خلک چې هغوی خپل ځانونه له ظاهري او باطني ګندګیو څخه پاکوي. یا الله ما له هغه خلکو څخه وګرځوه. سبحان الله. که چېرته دا یوه دعا ووایه دا هم صحیح ده، خو کتاب چېرته دا بله دعا هم ورسره یو ځای کې نو دا خو نور علی نور. لا ښه خبره ده. لا به الله جل جلاله ډېر اجرونه او ثوابونه درکوي. نو دا ډېره مهمه دعا ده، ډېر مهم ذکر ده، ډېر یو مهم ذکر ده. کوشش وکړئ چې انشاءالله دا خپل عادت وګرځوئ. کله هم چې تاسو اودس وکړئ تشناب کې مه وایئ، کله چې تاسو راووتلئ دې باندې بس دا ذکر کوئ. انشاءالله که چېرته تاسو خپل دا عادت وګرځوئ، په خپل ژوند کې د تل لپاره دا ذکر وکئ، یقینا چې د قیامت په ورځ باندې بس تاسو په روی باندې د جنت د 8 واړه دروازې خلاصې وي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو ته جنت په نصیب کړي.